دا منې بلبل ازغي ته په خندا خندا وویل ګل کنه شوي خو د ښکلا له زوره اسمان هره شپه پرې شبنم څڅوي. ای غریب ازغیه ته یې په څه غټه وایې چې همیش د ګل له څنګه نیغ ولاړې. د ازغي له تندې ژبه سره اوښتې وه. په ګرغلي غږ یې وویل ای بې مزغو که مې تونده او له چره ګزاره نه وای د ګل په ښه والي به څوک څه پوهېدی. زورور ګیدړې لیوه ته وویل ته خو ښه یې په پنجو او غاښونو کې دې پوره پوره زور دی. په هر څه چې ورمخه کړې خوله ترې ډکه کړې او خپله ورځ وچلوې. لیوه خوله اسمان ته وازه کړه اوږده ساه یې وایسته. پرېږدېدلي غږ یې وویل ګیدو جانې ته به فکر کړې چې دا زورور ټول ډېر آرام دي. ګیدو ګلې د خولې ډکول ډېر زور غواړي. د غرو رغو کاڼې او بوټي مې تر سترګو دښمنان کېږي. سزا بزګر په ګاڼۍ غوایي وتړل. غویو د ګنیو پر سرو خپلې درنې پښې کېښودې. ګنیو چیغې او نارې کړې څه ګناه مو کړې چې د غویو تر پښو دې لاندې کړي یو. بزګر پر غویو د چوچو غږ وکړ و ګنیو ته یې په خندا خندا وویل هر څوک چې ډېر خوږ شي هغه تر پښو لاندې کېږي.